خشوا جدوارا مختار يوي ستان پت زمان بابر بابر ريتنا پسر شاد
نکټه بمې ګوري نه پوزیته بمې ګوري کومال چراسي نو دا یو خبر واورا ګران یارای تالې ته بمې ګوري تندې ته بمې ګوري کچا خاور نه جوړ دې ځای په ځای په دې تور دې دا بوتي بوتي چخکاری دا سما جانا نور دې کچا خاور نه جوړ دې ځای په ځای په دې تور دې دا بوتي بوتي چخکاری دا سما جانا نور دې دا سما جانا نور دې موسم سب سرلی دے تتا نف مزو دے تابوت کی بود کی چخکاری دا زماد جانا نور دے تکا چخاور نہ چھوڑ دے سائے بسائے پلو کے دور دے تابوت کی بود کی چخکاری دا زماد جانا نور دے دا زماد جانا نور دے
قدر شما اكثر پتی پتیوانو وام زمم گما ما گانو ہر کلی کی پیریاں اکثر پتی پتیوانو زمم گما ما گانو زمم گما ما گانو یو بدی جمالا وام سلوری سوی گئی اوز سمرتی ونے سمرتی ونے عزیزیم تر اوس یو مخیزیم وام پغاڑ دی تاویزیم او سوستا عزیزیم تر اوس یو مخیزیم وام پغاڑ دی تاویزیم زڈیر ساده پادوما وام کڈیر جنیا لئی شاد نڑیوال ٹیلی ویژن مینوالو
داوا زمون د نه راځي خبرونه زما د لری وطن یاره د اختر خصوصي خبرونه په اخر کې زه یو ودل بیا تاسو ته د اختر مبارکي ویم او دراغلو ټول ملمنو د فنکارانو ورونو درلغه تن شکریا ده کوم د خپل طرف او د شمشاد ټلویزیون طرف زه نزار یوسفزی د تاسو نه اجازه غواړم چې کیمرامین مشتاق زرینزاده او صبر خان سره کلوی او مهربانه خدای مسپارم خو تاسو د سر